بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو پاس سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم نن شنبه د روان مریض کال د لړم 15 چې د نوامبر له شپږمې نېټې سره سمون خوري. پام مو راګرځوم د دې مهال خبرونو ته په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ټیټ. په افغانستان کې له القاعدې او داعش په نفوس اندېښنه. القاعده او داعش هڅه کوي چې خپل نفوذ پراخ کړي او دا د اندېښنې وړ ده. د افغانستان په اړه ټول اندېښمن یو او حالت تر څار لاندې لرو. د افغانستان په ژغورنې ټینګار. با جهان هم یک سیاست متوازن و متعادل خواهان هستم که خواسته های یک معقول و منطقی آنها هم در نظر گرفته میشه. هرات که در انجونو در زدکر و پایل. سیرالیون که در چودن لعمل در لسگون و کسان و وجل کدل. او در روان اقتصادی حالت در بدلون داد. دا هم بشپړ خبرونه از عبدالصبور روفیم. دا قطر د بهرنیو چارو وزیر ټینګار کړی دی چې باید د افغانستان د پرزیدو مخنیوی وشي. شیخ محمد بن عبدالرحمن السانی ویلي چې نړیواله ټولنه د افغانستان د منځوي کولو پر ځای له ټولو افغان لورو سره اړیکې وساتي. بلخوا ترکیه وایي چې د طالبانو د حکومت په رسمیت پیژندلو ته بیړه نه لري او لکه نور هیوادونه له اسلامي امارت سره تدریجي تعامل ته دوام ورکوي. په همدې حال کې اسلامي امارت د افغانستان په تړاو د قطر د دریز ملاتړ کوي او له نړیوالې ټولنې غواړي چې د افغانستان په اړه مسؤولانه چلند وکړي. په داس حال کې چې نړیوالې ټولنې لا تروسه د اسلامي امارت په رسمیت پیژندو پرېکړه نه ده کړې، د قطر بهرنیو چارو وزیر د نړۍ له هیوادونو غوښتي چې په یوې پیاوړې اجماع کې د افغانستان د پرزیدو مخنیوی وکړي او د دې هیواد د منځوي کولو پر ځای له ټولو لورو سره اړیکه ونیسي. نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې د نړیوالې ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې په لړ کې د طالبانو د جدي ګامونو لیدونکي واوسي. په همدې دلیل نړیواله ټولنه دې د افغانستان د منځوي کولو پر ځای له بېلابېلو ټولنو سره اړیکې وساتي. طالبان دې هم باید د ټولنې ټولو برخو ته له تعصب پرته فرصت ورکړي او د ښځو په ګډون د ټولو وګړو د حقونو د رعایت ډاډ دې ورکړي. د قطر هیواد په طالبانو باندې ډېر قوي اثر لري، ځکه طالبانو دفتر هلته موجود و. دغه د سولې پروسه ټوله تقریبا مدیریت قطر مدیریت کړله او همدارنګه د نړیوالو سره د اړیکې د طالبانو جوړول هم قطر وکړل او د حکومت راتګ وکړم ډېر رول درلوده. نو بینام دا چې قطر د چارواکي په نړیوالو باندې غږ کوي، خامخا دا اثر لري او داسې په طالبانو باندې غږ کوي. نو کېدای شي طالبان د مسایلو ته د شرایط د نړیوالو ته غاړه کېږي. د ترکیه د بهرنیو چارو وزیر وایي چې دوی د امارت د پرسمیت پیژندلو لپاره بیړه نه لري، خو له افغانستان سره بشر دوستانه مرستې او ډیپلوماتیکې اړیکې دوام مومي. ترکیه په افغانستان کې د طالبانو د دولت پرسمیت پیژندلو ته بیړه نه لري او لکه نړیواله ټولنه د ډیپلوماتیکو فعالو اړیکو تر څنګ د تدریجي تعامل له سیاست پیروي کوي. موږ د ناټو یوازینی هیواد یو چې کابل کې مو خپل سفارت نه دی تړلی. افغانستان داسې هیواد نه دی چې په اړه بې تفاوته واوسو. په همدې حال کې اسلامي امارت د ښځو او نجونو حقونه د هیواد کورنۍ مسئله بولي او د نړۍ له هیوادونو غواړي چې د افغانستان په اړه مسؤولانه ګام واخلي او حکومت په رسمیت وپیژني. تر داخلي کشوري ما تصامیم ما باید خودی ما بگیریم و در عین زمان با جهان هم یک سیاست متوازن و متعادل را خواهان هستم که خواسته های یک معقول و منطقی آنها هم در نظر گرفته میشه. قطر او پاکستان دوه هیوادونه دي چې د نړۍ نورو هیوادونو په پرتله طالبانو ته نږدې دي، خو بیا یې هم د دوی حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. هرات کې د نجونو لپاره ښوونځیو کې له اووم تر دولسم ټولګیو زده کړو بهیر پیل شو. د هرات د ښوونځیو منتخب شورا د زده کوونکو د کورنیو په همکاري له اسلامي امارت سره همغږۍ کې دا ښوونځي پرانیستل. انجونې خوښې دي چې زده کړې بیرته پیل شوې دي او وایي چې تمه لري ټول هیواد کې د انجونو لپاره زده کړې پیل شي څو خپل ښوونیز کال بشپړ کړي.
هرات کې د نجونو لپاره ښه ورځ اوس له وم تر دولسم ټولګیو پورې زده کوونکي کولی شي ښوونځي ته ولاړ شي. له وړاندې د لومړي تر شپږم ټولګي ښځینه زده کوونکو ته اجازه ورکړل شوې وه چې ښوونځي ته ولاړ شي. هرات کې دې تازه پرمختګ زده کوونکي خوښي کړي دي. هیچ آینده تحصیلی و علمی برای خود خود نمیدیدیم و احساس میکردیم که شاید برای باقی عمر خود از تحصیل و علم محروم بشیم، ولی وقتی دوباره مکاتب شروع شد میشه گفت یک نوع امید در نسل جوان خصوصا دخترها زنده شد برای که آینده بهتری داشته باشن. د ایراد کوون کو منتخب شورا لیبی میشته رئیس لگیا در چودنجون لپاره خوانزی پرانستل شی. خوچ د خوانزی د اداری شوراگانو پا امکاری در ذکر و بهیر لسر پایل کرده او جون چولگیو تا بترسته نشبه. شورای منتخب معلمان با شورای اداری مکاتب، آمیر صاحبای مکاتب دخترانه ما هماهنگی کردیم و مکاتب دخترانه را از یوم چهارشنبه هفته گذشته شروع کردیم و تا این حال مکاتب جریان داره و از طرف امارت اسلامی هم کدام ممانعت تا حالک صورت نگرفته. از خانواده تقاضا داریم که دختر خانمار همه اجازه بدن به مکتب بیاین و امارت اسلامی هم حتما ما رو پشتیبانی میکنن و علاقه مندن که اولاد اینا درس بخونن. خون کله هم ماش نده اخیسته او دا خبر اوز پیوی جدی اقتصادی ستونزی ابوخته. اگر معاشا در موقعی از او برای استادا داده شوه که چه بهتر که وضعیت اقتصادی، روحی و روانی معلم سرحال بوده یک درس درست و اساسی برای شاگردهای خود ارائه کنه. مدت دو یا سه ماهی که ما به خانه بودیم از لحاظ روانی هم معلمین هم شاگردان تحت تاثیر قرار گرفته بودیم و خیلی خوشحالم برای مدت دو سه روزی که مکاتب شروع شده و پس ما روند تدریس خود را آغاز کردیم. دنجونو خوانځیو کې له زده کړو سره لیوالتیا او مینه له ورایه ښکاري. نجونې بهترستنې شوې څو خپل نیمګړی ښوونیز کار بشپړ کړي. با آغاز دوباره مکاتب یک امیدی به ما بخشیده شد و دوباره به اون رویاهایی که ما قبلا داشتیم به اونا دست یافتیم. امید داریم که دیگه مکتبا در سراسر کشور پهنتونا برای شاگردان دختر خانم ها و معسلین باز شه. حالا که مکاتب شروع شده در پلوی بچه ها ما هم میتونیم درس بخونیم. بسیار خرسند و خوشحالیم و بسیار تشکری میکنیم از دولت امارت اسلامی که اونا مکاتب به سوی ما باز کردن. هرات کې شاوخوا یو میلیون زده کوونکي شته چې نیمایي نجونې دي اوس ټول زده کوونکي ښوونځیو ته ځي. ملګري ملتونه په افغانستان کې د داعش او القاعدې په نفوذ اندېښنه لري. د ملګرو ملتونو د ترهګرۍ په وړاندې مبارزې کمیټې اجرایه رئیس په دې حالت د اندېښنې ښکاره کولو تر څنګ وایي چې داعش او القاعده په افغانستان او مرکزی آسیا کې د خپل فعالیت پراختیا په هڅه کې دی. په همدې حال کې اسلامي امارات ټینګار کوي چې هیڅ ډلې ته اجازه نه ورکوي څو د افغانستان له خاورې نور وګواښي. د افغانستان له خاورې د سیمې او نړۍ هیوادونو ته د احتمالي خطر پیښېدو په طرف اندېښنې مخ په ډېرېدو دي او دې لړ کې ملګري ملتونه په دې ویره لري چې داعش او القاعده په دې هیواد کې خپل نفوذ پراخوي او په دې توګه نورو هیوادونو ته ګواښ پېښولی شي. د ملګرو ملتونو د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې کمیټې رئیس خبرداری ورکوي چې د افغانستان له خاورې باید د دې ډلو ګواښ جدي ونیول شي. د ملګرو ملتونو دا چارواکی وایي چې په افغانستان کې حالت تر څار لاندې دی او د سرمنشي اقداماتو ته په تمه دي. القاعده او داعش هڅه کوي چې خپل نفوذ پراخ کړي او دا د اندېښنې وړ ده. د افغانستان په اړه ټول اندېښمن یو او حالت تر څار لاندې لرو. موږ د سازمان د سرمنشي پریکړې او تدابیرو ته په تمه یو. د وروستیو تحولاتو او امنیتي پیښو په اړه ټاکل شوې هند د همدې اونۍ چهارشنبه د افغانستان په اړه د سیمې هیوادونو د ملي امنیت د سرکارانو د ناستې کوربه وي. روسیې او ایران د ناستې کې د ګډون لپاره تیاری ښودلی خو پاکستان ویلي چې پکې ګډون نه کوي. په لویدیځ کې زموږ ستراتیژیکې موخې په بشپړه توګه د افغانستان د ګټو سره یو شان نه وي او له هغه ځایه چې پاکستان د افغانستان د طریقه لیدل کېده لویدیځ د پاکستان په وړاندې رښتینی نه و او تل پاکستان د ستونزې یوه برخه ګڼل کېده. خو اسلامي امارت د سیمې هیوادونو ته ډاډ ورکوي چې که نړۍ په رسمیت وپیژني د دې ډلو پر ضد به د مسؤول لوري په توګه مبارزه وکړي او د ترهګریزو فعالیتونو د پراختیا مخنیوی به وکړي. انتظار ما یې است که به جایی که نگرانی ها در میان گذاشته شوه با امارت اسلامی و مردم افغانستان همکاری صورت بگیره تا هیچ جایی به این نمانه تا یک تعدیدی شمرده شوه و احتمالش یافت شوه. اسلامی امارت نړیوالې ټولنې ته ژمنه کړې چې د افغانستان خاوره به پر ضد نه کاریږي خو په هیواد کې د داعش لخوا له څو خونړیو بریدونو وروسته د سیمې او نړۍ هیوادونه د ترهګرۍ په پراختیا اندېښمن دي او د اسلامي امارت غواړي چې د دې ګواښونو مخه ونیسي. خدای رحم کن. په ناقانونه لارو له هیواده وتو ته د ځوانانو لیوالتیا ډېره شوې.
ځینې کسان د سفر پر مهال آریانا نیوز ته ویلي دي چې بیکاری او ناڅرګند راتلونکی هغه عوامل دي چې دوی یې خطرناکو لارو سفر کولو ته اړ ایستي دي. دا دوی ډیری لوستي او یا محصلین دي. په همدې حال کې ترکیه هغه 1940 افغانان نیولی دي چې په ناقانونه توګه دې هیواد ته تلل، خو اسلامي امارات وایي چې ژر به هیواد کې د بیکاری ستونزه حل شي او له ټولو ځوانانو غواړي چې هیواد کې پاتې شي. له هیواد د وتو پریکړه کړې په خطرناکو لارو سفر چې راتلونکي هم پکې روښانه ده. عبدالکریم عرفانی له هغو کسانو دی چې ایران ته تلل غواړي. د ناقانونه کډوال کېدو خطرناک مسیر خپله هم باوري نه دی چې موخې ته به ورسیږي. هغه د پولیتخنیک پوهنتون د لومړي کال محصل دی او وایي ځکه دا اقدام کوي چې هیواد کې راتلونکي نه څرګنده ده. د زمانی که خوب بعد تمیز کردم میتونستیم ما کشور ما با جنگ و خطر روبرو بود. با اون هم ما در تحصیل خود ادامه دادیم چون گفتیم خطر هم است. میشه یک روزی دانشگاه درسی سقوط کنه. باز ما ادامه دادیم تا این سرحد آمدیم. از این بعد هم که حال فکر میکنم رای ما خطر داره. این رای قاچاق را پیش گرفتیم بازم ادامه میتیم. اشکال نداره برای ما فرق نمیکنه. که هم پویگی چه خطرناک سفر لری خو په پردیو هیوادونو کې یوازنی موخه کار دی. بیکاریسته، فقر است. چون در کشور ما کشور نیست که زمینه کاری را به جوانان فراهم بسازد و ما خاطر مجبور هستیم که ناگزیر که از کشور بریم. در ترکیه امنیتی ځواکونو 109 سروخت افغان پناه غوښتون کې د ایران پولې سره نږدې ونیول. دوی په دې خاطر له ایران ترکیه ته تللي وو چې اروپا ته ځانونه ورسوي. د دې کسانو لیږدونکی کس هم نیول شوی دی. خیلی از جوانای ما به اشکال مختلف به نام این آن میرن به طرف کشورهای بیگانه، نصف جرای مرز کشته میشه. یک تعدادش به مقصد میرسه، یک تعدادش نمیرسه. اوجان که میرسه اگر فکر میکنین که یک زندگی خوب دوجه در انتظارشان است نیست. جوانا زیادتر مردمای کزیج میرن به ملکای خارج، به ملکای رو مثال بیگانه زیادتر چیزش فقط فوکس سر بیکاری است. خو اسلامی امارات اقتصادي ستونزې او د کار نشتون لنډمهاله ستونزه بولي او وایي چې ځوانان دې په هیواد کې پاتې شي. د اسلامی امارات پالیسی دا ده چې دوی د خپل هیواد کې پاتې شي او نور هیوادونو ته د هجرت نه کوي. دا ډېرې ستونزې تقریبا په 90% ستونزې حل شوي دي. دا لږې ستونزې چې هغه اقتصادي ستونزې دي او امید دی د الله تعالی نه امید دی چې دا ستونزې به هم په نږدې وخت کې حل شي. زرګونه خلک په هیواد کې د نظام له پاشل کېدو وروسته په دې هڅه کې دي چې ځانونه وباسي. ګڼ شمېر یې کوښښ کوي چې په ناقانون ډول د کډوالۍ لار ونیسي. بیا هم ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. د سیرالیون په پلازمېنه فری ټاون کې د چاودنې له امله له 90 ډېر کسان وژل شوي او لسګونه نور ژوبل دي. دا چاودنه تېره ورځ ناوخته د تېرو د یو ټانکر او موټر تر منځ له ټکر وروسته شوې. سیمه ییزو رسنیو هغه تصویرونه ښودلي چې پکې سوځېدلي کسان ښکاري. د بندري ښار چې څه باندې 1 میلیون وګړي پکې اوسېږي په وروستیو کلونو کې له څو جدي پیښو سره مخامخ وو. عراق کې مسولین وایي چې د پرونۍ پیښې په اړه څېړنه کوي. په بغداد کې پرون د ټاکنو په تړاو اعتراضونو کې 3 کسان ووژل شول او شاوخوا 200 نور ژوبل شول. رویټرز اژانس وایي چې لومړي وزیر امر کړی څو د امنیتي ځواکونو او ټاکنو پایلو په تړاو د معترضانو د نښتې په اړه څېړنو ته یوه کمیټه جوړه شي. معترضان د اکتوبر د 10مې ټاکنو پایلو په وړاندې اعتراض لري او دریا د بیا شمېرلو غوښتنه لري. د امریکا تگزاس ایالت یوې موسیقۍ میله کې د ګډونوالو ټیر ماټیر رامنځته کېدو له کبله 8 کسان وژل شوي او ګڼ شمېر نور ټپیان شوي دي. ځایي چارواکي وایي پیښه هغه مهال رامنځته شوه چې د ټراویس سکاټس استروورډ نومې میلې پرانیست غونډه کې د ګډونوالو یوې جوپې دریس ته د نږدې کېدو هڅه کوله. مسؤلین وایي په همدې کې ویره رامنځته شوه او ځینې کسان د نورو تر پښو لاندې شول. د زړه حملې له کبله د پیښې له ځای 11 کسان روغتون ته لېږدول شوي چې 8 یې مړه شوي دي. بیا هم ښه راغلاست. دا هم څو اقتصادي خبرونه. د سوداګرۍ او پانګونې خونې غړي وایي په وروستیو 2 میاشتو کې هیواد کې اقتصادي پراختیا او د پانګونې بهیر په ټپه ولاړ دی. خو د مالیې وزارت وایي چې د خصوصي سکتور لپاره یې د پانګونې اسانتیاوې برابرې کړي دي. اسلام حجاب به په دې اړوند نور جزئیات راکړي.
د سوداګری او پنګونې خونی مسولین او وای چې په هیواد کې د اسلامي امارت له واکمن کېدو راوروسته د اقتصادي پراختیا او د پنګونې چارې په ټپه ولاړې دي. د خصوصي سکتور غړي وایي که څه هم د پخوا په پرتله په هیواد کې د پنګوالو امنیت تامین شوی، خو د نړیوالې ټولنې له خوا نه د افغانستان د بانکونو تحریم بله هغه ستونزه ده چې پانګوال نشي کولی افغانستان کې د پانګونې بهیر پراخ کړي. هغه موانع چې په تیر حکومت کې د سرمایه ګذارۍ په وړاندې موجودې وي، هغه موانع تقریبا جدا وي، د اوسنۍ موانع جدا دي. هغه موانع حل شولې. هلته د امنیت ډېره جدي ستونزه وه، د برق ډېره جدي ستونزه وه، د زیربناوو ډېره جدي ستونزه وه، د ځمکو د نه لرلو ډېره جدي ستونزه وه. اوس په اوسنۍ حکومت کې په اماراتو کې فساد او بوروکراسي او همدارنګه امنیت ډیر فوق العاده ښه شوی دی. بلور ته د افغانستان د مالی وزارت مسولین وایي چې د افغانستان د اسلامي امارت په راتلو سره خصوصي سکتور او پانګوالو ته د پانګونې زمینه برابره کړي او زیاتوي چې فساد له منځه تللی او امنیت امین ده. نو خصوصي سکتور کولی شي په آزاد لاس افغانستان کې پانګونه وکړي. پانګونه دا زموږ د پاره یو اساسي رکن دی چې امارات مشران په اخته دي کوشش کوي چې د پنګ سرمایه ګذاري د پاره اسانتیاوې برابرې کړي. ګورې اول د سرمایه ګذاري د پاره تر ټولو مهم موضوع د امنیت، او هغه لله الحمد په ټول افغانستان کې مکمل امنیت شته. نه د تجار سرمایه ته خطر شته، نه ژوند ته خطر شته، نه نور مسایل دي. امنیت برخه کې مشکلات حل شوي دي. دوهمه برخه چې وه د مخکنۍ ادارې فساد و چې هغه پانګوال یې تر پزې راوستلي وه، هغو د خپل مالیات چې تاویلوله یا سرمایه ګذاري کوله یا بله وه، فساد کې مشکلات خورا ورته ډېر وه. د هغو مخه هم نیول سوې ده. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي که د مالیه وزارت خصوصي سکتور ته د پانګونې لپاره اسانتیاوې برابرې نه کړي، نو حکومت په یوازې ځان نشي کولی شته اقتصادي ستونزې هوارې کړي. دوی وایي حکومت باید خصوصي سکتور پانګونې ته وهڅوي. د افغاني غالیو پلورونکي وایي چې کاروبار یې کم شوی او نړیوالو بازارونو ته صادرات سخت شوي دي. دا دوی په وینا په سوداګریزو اړیکو کې محدودیت د غالیو صنعت ته زیان رسولی. دوی وایي مخکې به غالۍ نړیوالو بازارونو کې پلورل کېدې، خو اوس دا کار نه کېږي. د افغانستان د غالۍ بازار سوړ دی. د غالۍ پلورونکي وایي چې اوس بهرنیو بازارونو ته د غالیو صادرات درېدلي او د دې کبله دوی ته تاوان اوښتی. ما دیگه بار هر قسم مشکلات ها با ایجاد شد بر ما. اولش که دولت جدید که مقرر شد در افغانستان، پیش از این هم حکومت دیگه همراه با دیگه کشورها رابط تجاری بین المللی داشتن. فعلا تجارا بین المللی ما بند است، این دولت جدید ما، و ما صدمه خیلی زیاد خوردیم. مثلا اول ما قانون خود مثلا ارسال روان میکردیم به کشورهای آسیایی و اروپایی، فعلا نمیتونیم روان کرد. افغانی غالی په نړیوالو بازارونو کې ډیر پلور درلود، خو اوس چې له نړیوالو سره د افغانستان اړیکې محدودې شوي، صادرات یې کم شوي دي. امارت اسلامي از وقتی که آمده ما تولیدات ما هست، لیکن فروشات بسیار کم است. قبلا ما فروشات در روز 2 تا 3 تا 4 تا داشتیم، حالا در هفته رسیده. خود در ضمن ایرم قبول داریم که امنیت است، آرامی است، بازم خوش هستیم، از این تاریخ و انفجار دور هستیم شکر. در بدا سیال که در چهل افغانستان سر در نریوال میلیاردون دلار مرست زنده داری او در افغانستان پیسی هم امریکا کنگل کریدی. نریوال طورن وی در اسلامی امارت لو حکومت سر در اریکو سرنگوال ارزوی. تاخار که در خزو لاسی صنایع او کورنی تولیدات در تیر پا پرتلا سم و نیم کم شویدی. د کورنیو تولیداتو ځینې پلورونکي او لاسي ګنډونکي وایي چې وروستیو 3 میاشتو کې د لاسي صنایعو نندارتون نه دی جوړ شوی او په لاس ګنډل شوي توکي نه دی پلورل شوي. دا د کورنیو صنایعو او تولیداتو د پیر او پلور مارکیټ دی چې تیر کې له څه باندې 6 اټیو اوس یوازې 4 فارې دي، ځکه د دې محصولاتو بازار نشته. پلورونکي وایي چې اوس د اټیو کرایه او لګښت نشي پوره کولی. پیش از امارت خرید فروخت ما خوب بود، مردم زیاد میخرید، مال ما تر میشد. فعلا خرید فروخت نیست، مال تر نمیشه.
په دې مارکیټ کې د کزو د لاسي صنایعو او کورنۍ تولیداتو د پلور او پیر ترڅنګ وطني خوراکي توکي لکه کلچې، سیمه ایز خواړه، اچار، چکنی، لبنیات هم شته. خو اوس یوازې د شاتو د پلور یوه اټۍ پکې پرانیستې ده. قبلا که بازار بود خوب بود، بازار دولت امارت اسلامی آمده بیخی مردگی است. ما کرایه که میدیم نان خوردگی ما برای ما توان است. در مارکت که زیر نور پلورون که وایی چه مخ که کورانه تولیداتو پا بحر که هم خی بازار درلود چه در پاکستان و ایران ایوادونو تصادره دل. نمایشات زیاد و فروشات هم زیاد بود، ولی نمی شرایط فعلی زمستان آمده و نمایش هم نیست و نمایش ها خوبتر باشه، مثل دیگه ولایت ها و تخار هم باشه، همه گی مردم میه و جماعت زیاد میشه. در کورنه تولیداتو او در خزو در رسی گندون و پلورون که بایی که اسلامی امارت تو کل پر بحر که بازار پیدا کری کارونه بایی و غوریگی پرتر دی آلت دوام کبالیشی سونز نور هم جبری کری. و سم در افغانی پولند در بحرانی و اسعارو بایان. یاو امریکایی دلار یاو نوی افغانی، یاو یورو یو چلو دری افغانی او یا پوله. ده امراتو یاو در هم سلر وشت افغانی لس پوله. زر ایرانی تومان دری افغانی درش پوله. زر پاکستانی روپی 502 افغانی او زر هنده روپی 1080 افغانی. اوسم ده هوا ده حالاتو نندوینه. خواهی دا و نور مهم خبرونه و گوری اول ولینو دا مهربانی لمخی آریانا نیوز جات ای افتا باشی او هم دارز دا آریانا نیوز نوری طولنی زفانی بساری و سملند دا ما تردمی و دوست بیا هم مدید.